پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ګوره دا اوس طریقه واوره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به شپې په اولنۍ ایسه کیسه ویده به، بیا به راپاڅېد، عبادت به یې کوو. که د هغې نه بعد به چېرته خپلې کور والا ته زړه وشو نو خپل حاجت به یې پوره کړو، بیا به ویده شو. دلته بله فایده یاده کوي، د کوروالي ښه ټایم هغه هم دقه دی. یو سړی د شپې راپاڅېد، تهجد یې وکړو، بیا کوروالی کوي، بیا ویده شو. یو سړی به وي چې ولې دا ولې ښه وخت دی؟ جواب: پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ول هغه عبادت به مخکې کړو، نو بیا به شهوت پوره کړو. خیلی دی که نه؟ نو تهجد نه به شهوت وروسته کړو، کوروالی به وروسته کړو، تهجد به مخکې کړو. دا د هغې ادب او احترام، داسې اوچت انسان. دویم، کله چې ته د شپې مثال کې یو سړی د ډوډۍ وخوړو، بیا کوروالی کې اوده کېږي، نو په دې کې ډاکترانو حکیمانو ډېر نقصانات ذکر کړي چې په ډکې خېټه به کوروالی نه کوي. د دې سره خېټې ته، بدن ته ډېر نقصانات رسي. چې د شپې یو سړی اوده شو، بیا راپاڅېد، تهجد یې وکړو، لمونځ یې وکړو، او بیا د ښې سره کوروالی کوي، نو هغه ډوډۍ هضم شوې ده، نو اوس به له کوروالی نقصان نه ورکوي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه.